کرونا دی نوې کشف شوی ده ساینس پوهانو ډاکټران ګرده اخته دی چې دوا او واکسین جوړ کړي تر څو چې دوا رارسېږي موږ ستاسو دغه شن ماراتون هېڅ مشکل نه جوړوي هغه شن عملي کوي خپل کور ته ورسوي ورور ته مور ته خور ته هر شا ته دغه خبرې ورسوي چې تاسې ورسوي هغه نه خبرې هغه نه د باندې راوسي او نه داسې ځای ورته مده ده چې دا خبرې واوري اول لاسونه فریولو که تشناب ته ځو یا د تشناب څخه راځو یو بل کار کوو حیواناتو سره لاس درلو یعنی هر کار چې وکړو دستي باید ژر لاس پریو لکه دا زما مخته چې ګورئ دا زموږ پر وینې موږ د بست پوهنتون روغتیایي ټیم وو د بست پوهنتون د اخرنۍ دورې یعنی ستاج دورې ډاکټران یو او تقریبا شل کسیز ګروپ یو د کرونا وایروس د مخنیوي لپاره او همدا ډول د افراطي تشویش ته لمزړول لپاره مو کمپاین شروع کړی دی شروع کې یوازې پونتون کې مو کمپاین وکړي دغه څخه وروسته په ښار کې چې کومې مکتبونه او کوم ښوونځي دي هغو ته هر یو ته ځو یعنی جلا جلا ټیمونه وسهغه دي اخته دي روان دي د پوهنې د ریاست سره پوهنې ریاست کارکوونکي هم راسره دي هغوی ته ځو دوه شان د کرونا وایروس او په مجموع کې د ټول وایروسونو د مخنیوي لپاره حفاظتي لارې ورښیو امو په هوی پروګرام او دغه سره په څنګ کې کم افراطي تشویش دی چې خلک ډیر په تشویش کې دغه د لمنځوړو لپاره کار کوو دغه دوه زموږ پلان دی په شروع کې یوازې د ښار کم ښوونځي او عامه ځایونه دغه څخه وروسته شاد ولسوالۍ ته مو غوښتل سي خو لومړنی هدف مو په ښار کې ښوونځي سینټرونه او نور عامه ځایونه دي که چیرې موږ دغه شان عملي کړو لاسونه پرې ونو دا کارونه وکړو موږ ته دلته هم نشه راتلای دغه پروګرام چې وس په شهر کې او پیلن جاری دی کچیر دا ورسوالۍ ته بلارځل ته مکاتب ته بلارځل مدارس ته بلارځل او باغ ځای کې خلک د کرونا یا کوم بل تنفسي مرز یا بل وایرس وي دغه مقابل کې عامه په هوی واخلي نو دا به ډیر مؤثر تمام شي ځکه خلک چې دي داسې بیردل دي چې ته مکاتب ته نه راځي ته مدارس ته نه راځي ته یو بل ځای ته نه ځي کرونا وایرس راغلی دی نو د خپل ژوند څخه هغه لذت چې واخی هغه دی اوس به هغه نه دی اخیسته نو تر ټولو ښه خبر دغه چې دا پروګرام جاری شو ولسوالۍ ته پولیسوالۍ کې د پروګرام لاري و خلکو ته هم په هوای ورسېږي.